بیان مربخه یار تل په کم لور دے چې د شپې په کاله تور صادر را خور دے دا پریوتی پاسې دی شي خلاص غواړي د دې قام وګړي ویخته خوشم کور دے د بلها مصلحتونو مینس کې پروت يم محترمه گنی ظلم در نتور دے السلام علیکم ټول پختونخوا تاسو غږ اورئ د اف ام 92.6 مردان ریڈیو پختونخوا پختونخوا دی تل آباد وی سایلا د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي